دغه نه بل سوال لې دی خور کړی دغه ده چې په تیر شوي رمضان کې د رمضان په میاشت کې زه ډېره زیاته بیماره وم، د معدې بیماره او معده به زما پړسېده او ډېرې بیماري یعنې چې ما به سام نه شو اخېستې، نو ما خپل خاوند ته ده وایي چې ما ډاکټر له بوزه، وي هغه ماته جواب کوي چې مور کپړو اخېستو له ځي نو زه هغه بوزمه، او ما ورته ډېر وایي چې زه صبر نه شم کولی بیماره زیاته وم، خو هغه وایي چې نه. د هغې نه بعد وایي زما ماشوم وشو په اپریشن باندې، نو بیا هغه اپریشن چې کمزي باندې شوی وو هغې دراسه وایي ماته بیا تکلیف و بیماره وم، نو بیا ورته ما وایي چې زه بیمار یم هسپتال ته یې بوزه، نو هغه وایي چې مور پلاني ځي ته ځي څه کار دی هلته یې بوزمه او ته بیا بوزمه. وایي ما ورته وایي چې بیماري علاج په کار دی، نو مور خو ته بله ورځ هم بوی شي. وایي چې نه مور همیشه مور ده، او دا په اوله کې نه که ته مړه کېږي او کار څه کېږي، ځکه چې د مور د لاسه به زه جنت ته ځم ستا د لاسه نه. نو یي دې سړي په باره کې ته څه وایې؟ زه دا کار صحیح ده که غلط؟ الجواب بالله التوفیق هغه دا دی چې په دې کې خو څه شک نشته چې مور د ټولو نه زیات حق لري په دې انسانانو کې په دې خپل بچي باندې، دې کې خو څه شک نشته. او د دې بچي د دې مور پلار سره ښه کول، بیا خصوصا د مور سره ښه کول، دا خو په ده باندې واجب دي. ووصينا الانسان بوالديه احسانا، مور پلار سره به ښه کې. الله پکې خصوصا د دې مور تذکره وکړه، حملته امه کرها ووضعته کرها، د دې حمل نهه میاشتې د بچي په خېټه ګرځولو بیا د پیدا کېده داسې نو تکلیف او سخت و. دغه شان ابو هريره رضي الله عنه روایت دی چې په رسول پسې یو کس راغی، یا رسول الله من احق الناس بحسن صحابتي، یا رسول الله څوک ډېر حقدار دی چې د هغه سره ښه وکړم؟ رسول صلی الله عليه وسلم امک ستا مور، وي بیا څوک؟ وي امک. وي بیا څوک؟ وي امک. وي بیا څوک؟ وي بیا پلار، او بیا نور خپل خپلوان. دا حدیث په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی، نه دا واضح شو چې درې پیر رسول الله مور تذکر وکړي، نو مور حق ډېر زیات دی. خو د هغې دا مطلب نه دی چې د مور حق ډېر دی د نورو خلکو حق خوره، د پلار حق ډېر دی د نورو خلکو حق خوره. موږ پښتنو کې دا مرض دی خصوصا چې موږ یا ډېر مخې ته ځو او یا لمنډه شاته ځو، هغه طریقه نه کوو کوم چې وسطیت ته چې شرعي ته لاره خورې. کله چې موږ چاته نصیحت وکړو چې د مور پلار سره ښه کوو، دومره ښه ورسره شروع کړي چې هغه ښځینه او څاروي او ځناور جوړ کړي، هغه بالکل پرېږي. که ورته ووایي چې نه درې ښځې په تا باندې حق شتي، دومره ښه ورسره شروع کړي چې هغه مور پلار پرېږي. د دې بعضو خلکو دا مطلب دی چې د یو حق ادا کوي، د نورو دا به تېرې ګنې حق نه ادا کوي. دا غلطه خبره. مور خپل مقام دی، د پلار خپل دی، د رونو خپل دی، د ښځې خپل دی، د بچو خپل دی، د ملګرو خپل دی. هر سړي له به ته د هغه هغه حق ورکې، د هغه هغه حصه به هغه له ورکې. دې ورور ته موږ دا وایو کوم چې دا کار کوي، چې کوم الله چې تا ته دا ویلي چې د مور سره به ښه کې، همدغه الله تا ته دا هم ویلي چې د ښځې سره به ښه کې. څنګه په یو ځای کې د الله خبره مني بل ځای کې نه مني؟ دا خو الله په قرآن کې ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، او د دې ښځو هم داسې حقونه دي لکه څنګه چې په دوی باندې دي د خاوندانو. دا د الله خبره. نو دغه الله ویلي، کوم الله چې ویلي چې د مور سره ښه کوي، همدغه الله ویلي ښځې سره به هم ښه کوي. او که د مور سره ښه کول لار د جنت ته، نو دغه شان د ښځې سره ښه کول دا هم لار د جنت ته. ځکه چې په دې دواړو ځایونو کې تا خبره د چا ومنله؟ د الله خبره دې ومنله. نو دا ورور چې دا کوم کار کوي، ده ته موږ دا وایو چې کله تا ته حقونه ډېر راجمع شي، کارونه ته ډېر شي، نو بیا په دې کې ګوره چې په دې کې عاقد کم یو دی، ضروري کم یو دی. او علماء یو قاعده خود الفقهي، اذا تزاحمت المصالح قدم الاعلى منها. کله چې مصلحتونه ډیر شي په تابانی، نو کم چې پکې د ټول نه زورور دی او غوره دی او ضرورت ودی، هغه مخکې کا. دې چې خپل مور بوزي کپلو غستول او چکر لو پلاني زیل پلاني زیل، دې ته عربی کې کمالیات وای، یعنی ضروري شی نه دی. او خزه هسپتال ته بو دسري د ضروري په دې ټیم کې په ده باندې واجب دي چې د خپله ښځه بوزي علاج دپاره، اگر که مور په دې باندې خفه شي څه خبره نه.
مونږ که خپم چیز خبره نه ځکه چې مور چکر لبو او کپلو غستو لبو او غم خادی لبو دا ورستنی مسئله ده په نسبت د دې چې ښځه غریبه بیماره ده په کټ کې پرته ده که دی وایي چې دا خو مور به رانه بیا خفه شي خیرې به کوي هیڅ خبره نه ده دا شریعت دی شریعت وایي چې هر چا نه د هغه حق ورکه د ښځې دا حق دی په تا باندې چې ته علاج له بوځې هسپتال ته یې بوځې اوس که چېرته داسې وشي چې د دواړو دا خبره لازمي او دواړه ته په یو ځای نشي کولی نو بیا به د چا هغه مخکې کې بیا به د مور دا مخکې کې خو که دواړه لازمي او ضروري اوس مور بازار ته بوه د خیر سبا یې بوځه بل سبا یې بوځه مور غم خادۍ له بوه سبا بل سبا یې بوځه چکر له بوځي سبا بل سبا یې بوځه ښځه هسپتال ته بوه هغه بیماره ده دا واجب دی په تا باندې د دې په تا نه تپوس کېږي د قیامت په ورځ نو دې ورور ته موږ دا وایو چې الله سبحانه وتعالی ستا دا ایرس ښه ډېر کړي چې د خپلې مور سره دومره ښه کې خو بل حق خو به مه خوره کنه دا ښځه غریب هم دا ښځه غریب چې دا یو انسان دی تا ته ناسته ده په تا باندې د هغې غټ حقونه دي زیمواریانې او په دې عقله یو نصیحت به موږ کړو د خپلو ورونو ته دا کوم چې د دې ښځې خیال نه ساتي او هغه بیماره یو غریب دی تکلیفونه او دی ورته په مخه د صبر تلقین کوي دا صبر خو په مخه نه کېږي کنه د دې ځینې روپۍ ولېږي مور پلار په لاسې ولېږي ما روپۍ درلېږلي هغوی علاج له نه بوځي علاج نه بوځي بل تا ما ته به خپله یو زنانه ووي په ټلیفون باندې بیماره وه بېانتها بیماره وه ما ته یې دعاګانې ورپاره غواړه او دلته ما هسپتال هسپتال مهسپتال کیسې دلته نشتي او د ډېرې غوسې نه دا وایي وخندوله هم او په دوی خو زه چې راواده شوم په دوی بیماري نه راغلی نه په دوی بیماري نه راځي او نه دا کسب کوي چې هسپتال ته لاړ شي ښه نو خاوند وایي خاوند وایي چې هلته مور نجات اخیسته غواړي پلار نه نه دی به پیسې ټولې ولېږي هلته هغوی له به ورکي هغوی هسپتال ته نه بوځي دوی نو څه وکړو اوس دغه مشران دي دا داسې چې خطه کې مور پلار مقام مته دی چې یعنې د ښځې مقام بهیې وخوره د بچو حق ما دا کوم اگر یو بیمار ده یو نیم بیماری دي چې هغه به صبر نه خبره ووړي نشي صبر کول او چې بته راشي بیا به وکړي صبر دا ظلم دی زیاتی دی بیا موږ دې خور ته دا وایو چې خیر دی خپل خاون معذور وګڼه ځکه چې قصد او اراده ښه ده اگر که کار یې څه دی غلط دی خو اراده ښه ده چې د مور سره ښه کول مور مخکې ده او په طریقه باندې په کول په کار دي داسې خاوند ښځې له په کار دي چې په ارام ورسره خبرې وکړي من ذا الذي ما ساء قط ومن له الحسنى فقط هغه څوک دی چې بالکل د ګناه نه دی شوی او هغه څوک دی چې همیشه ښه کارونه کړي دي انسان کمزوری دی نه کمی زیاتی کی والله اعلم.